La curbe proper și demandă la președinte Mucamar și Assalamu alaikum. Tolo tatu wasalam. Kagasi di khonidi ka kurli kalandi. Kum khalak di tolo tatu wasalam. Mui special parun di alak neva video kiri wa. Che di alak tadi peso agau. De maki lo shuru shoya ko di peso kame wa jena. De ta zururato peso ilo ja prishan de pora. No nan sebe achi kum zama kali kurli kalan shaji. الا ته ډېر عمر ورکی دی مې کلی د پوره شی باندې منډه تړې خیرتی چاټي خلکو د پوره ډېر منډه تړې وای اجي حیات هم شکریا د کو جګې مسره په دې ویډیو کې مدد کړو نو شکر الحمدلله نن په سبیا کې اجي هغه چې کوم د زما کلی کوټلي کران شاجي هغه چې کوم د الګ ته کوم پیسو ریکوایرمنت یو لاکھ روپے او تر اور سوي حکومت که سونو چې ته پیسې ورکړي مې هغه شکریا د کو ولا تعالی ته هغه اجر ورکی او دې په ملي سره کوم عزیز څوک مدد کول غوړي دوه لکه غریبی هم ده او بیماری هم کور کې ده حکومت د بشید پر چې موږ هغه کړو اپیل کړو نو هغه شیا موږ سره په ملو شروع او ان شاء الله په دې باندې د پیر نه خیر سره خپل ټریټمنټ لګیا شي نن چې کې سبا د هفته د اتور ده ای پیر نه ان شاء الله د خپل چې کوم علاج او پیسو واج نه پاتې وو نو اب ان شاء الله تعالی موږ سره تر سره نو موږ سپیشل شکر ادا کوو یا که کاس چې کوم کاس موږ ته یو لاکھ روپیا راوښړلې او ان شاء الله تعالی دې باندې به دې خپل علاج کمپلیټ شي ټول عمر ته بده مور فلور او دو به الک پته توغونې کې چې چاته برکات به دو جگ جوړ شي نو زما کلی کوټی کران یغیم شکریا ادا کوو شوجی چې هغه ته شهر اورسو حجیاتم شکریا ادا کوو چې موږ په ویډیو کې مدد کړو او تاسو ډیر شکریا ډیر جهان مننه چې تاسو موږ سره په اوس باندې لبیکو کوو دې مو شوم سره پیسو مدد مو کوو او تاسو د پیسې بزاینې دی لوري ته موږ الله تعالی پاکي دنیا په کور کاون په دې دنیا په کور کا او دغه په ملي طرف نوم شکریا ادا کوي دته واغې ته شپاره دا وګونی کی د کوم کا څو سره مدد وکړو یو لاکھ روپے نو دا شو دي کلی خلکو سره مدد کوي دوه پیسې تاسو کلی کې ولګي تاسو دوه بچی دی بردینی دی پردې خلکو د پیسې ماوړې خپل د خلکو کلی ته هغه جیبونو ته چې پیسو پاتن لګي کلی کې چاته ویر کې مشوم بیا پښتنم کول شي چې دې کا صدمره پیسې لوري څومره په ولګي څومره ونه لګي نو مېربونی کوي چې خپل کلی نه بار خیرات ماو کوس په دې مې خپل کلی کې ډېر موت ګور دي کا کوټلی کلان کې دي کا سلی خونی کې دي کا شوکوټ کې دي کا کوټلې کې دي کا بختې کې دي دوه ټول مې یو کلی دی نو یو جهان مننه شوجی ډېر شکریا ته سر سره راغلی وي او دې ته ډونیشن رسول او دا خلکو شکریا چې ته یو لاکھ روپے شړلې وي الله باقي دنیا کې پکور کا ډېر ډېر